کته ټپکړې یا قربان بدر ته زه ووایم ته لږ را خوږ شه نو جانان بدر ته زه ووایم او جنګونه پرېږده زما ګل ګل پښتونخوا خپله کړه ښکل به دې کړم خپل افغان بدر ته ووایم بسم الله الرحمن الرحیم مرګرو سلامونه نیکې هیلې احترامات مې ومنئ ستاسو ورو زمینی سبزی یم په پروګرام ادبي ځغال کې څنګه چې تاسو ته پته ده چې په دې کې موږ د ښه ښه شاعرانو پسې ګرځو د هغوی نه شعرونه ریکارډ کوو تاسو ته په پښتنه مینه ډالۍ کوو نو نن په دې سلسله کې موږ چملې ته راغلي یو او د شیر عمر ګایل صاحب خواله راغلي یو د هغه نه به خواږه خواږه شعرونه ریکارډ کوو او تاسو ته په پښتنه مینه ډالۍ کوو نو ټولو نه مخکې مونږ شیر عمر ګایل صاحب ته په خیرالی او مننه کو ډېر خوږ ژبې شاعر دی تاسو به ترې هم خوندونه واخلئ موږ به ترې هم خوندونه واخلو په پروګرام ادبي ځغال کې زه د ټولو ناول شیر عمر ګایل صاحب ته په خیرالی او مننه کوم ډېره زیاته مننه روزمین یوسفزی صاحبو چې تاسو په دې دومره لنډ تنګ وخت کې چملې ته رالی او نو ډېره زیاته ستاسو شکریه ادا کوو ډېره زیاته مننه څو شعر دې وایي ای زړه ته لیونی ستا رضا نشي کېدی ای زړه ته لیونی ستا رضا نشي کېدی او ته چې پې مینې هغه ستا نشي کېدی ای زړه ته لیونی ستا رضا نشي کېدی ته چې په مینې هغه ستا نشي کېدی او هغه چې په کړس کړس خندا کوي زړګی روغ دی هغه چې په کړس کړس خندا کوي زړګی روغ دی زمانه په ما زړه داسې خندا نشي کېدی او د غزل څو شعر وي پرون مې ولیدلی یو نظر د کوڅې ورکې پرون مې ولیدلی یو نظر د کوڅې ورکې ولاړه وه پرده کې د صادر د کوڅې ورکې او زه خو بنجارۍ ومه سودا مې خرڅوله زه خو بنجارۍ ومه سودا مې خرڅوله دا غږ به مې کوو سلور سلور د کوڅې ورکې زه خو بنجارۍ ومه سودا مې خرڅوله دا غږ به مې کوو سلور سلور د کوڅې ورکې او ستا غشو بڼو ته ودرېدل ساسان نه و ستا غشو بڼو ته ودرېدل ساسان نه و ورول به د خاص ماله په ځیګر د کوڅې ورکې او مسکی شوله زما د زړه له درده خبر نه شوه مسکی شوله زما د زړه له درده خبر نه شوه مسکی شوله زما د زړه له درده خبر نه شوه روانه شوه زه ناست یو مسافر د کوڅې ورکې زه به دې په تجدیدن څوکۍ کوم له کورو ما وساته د ځان سره نوکر د کوڅې ورکې زه به دې په تجدیدن څوکۍ کوم له کورو ما وساته د ځان سره نوکر د کوڅې ورکې او ګایله د هغې جینۍ واده دی ته خبرې ګایله د هغې جینۍ واده دی ته خبرې چې تا ته به ولاړه وه اکثر د کوڅې ورکې ګایله د هغې جینۍ واده دی ته خبرې چې تا ته به ولاړه وه اکثر د کوڅې ورکې ډېره زیاته منه شعر دی وایي کله یې کنځلی یمه کله یې ګزار کړی دی کله یې کنځلی یمه کله یې ګزار کړی دی ما همیشه د داسې خلکو سره کار کړی دی کله یې کنځلی یمه کله یې ګزار کړی دی ما همیشه د داسې خلکو سره کار کړی دی ما وی چې ستا د مدرسې داخله پاتې نشي ما وی چې ستا د مدرسې داخله پاتې نشي کله د یړې او کله ما د خان بګار کړی دی ما وی چې ستا د مدرسې داخله پاتې نشي کله د یړې او کله ما د خان بګار کړی دی او ما که پردي لوښي وینځلې که جامې ګنډلې ما که پردي لوښي وینځلې که جامې ګنډلې خو غم مې ستا د لوپټې او د پیزار کړی دی او ما همیشه او ما ته په ژوند کې بس احساس له دې خبرې کېږي ما ته په ژوند کې بس احساس له دې خبرې کېږي ما همیشه د خوشو توشو انتظار کړی دی ما ته په ژوند کې بس احساس له دې خبرې کېږي ما همیشه د خوشو توشو انتظار کړی دی او ما پسې هر سړي د شانه دا آواز کړی چې ما پسې هر سړي د شانه دا آواز کړی چې په دغه لار مزه په دې منګ انتشار کړی دی او زما د ژوند په لمن داغ د بېوسۍ ګایله زما د ژوند په لمن داغ د بېوسۍ ګایله زما د ژوند سره غربت داسې رفتار کړی دی
نظم دی اوس په قدم کلو کې ورونه لګي اوس په قدم کلو کې ورونه لګي اوس په قدم خار کې مې بمونه لګي او راځي چې ورشو په جرګو دا پیغام یوسو د پښتونخوا د هر بچور له سلام یوسو راځي چې ورشو په جرګو دا پیغام یوسو د پښتونخوا د هر بچور له سلام یوسو چې نور زمون په خبر مورانه چې نور زمون په خبر مورانه زمون حجرې او ګودر مورانه ترسو به دا خولي ځوانان قتلېږي خار کې بموچوي ماشومان قتلېږي او لوپټي وسوځي شملې وسوځي لمبه جونګړې شي بنگلې وسوځي او پیغلې مو پسره جوړه کې کونډې شي مړې شي بچلې ونای میندې شي او چې من نوی خامخا به مې وطن ورانیږي تل به ورونه لګي تل به دا ګلشن ورانیږي بېوسه ولس شو چرته تللی هم نشو دا حالات ټول عمر زغمې هم نشو خو راځي چې داسې ولا روباسو نړیوال یو شو غیر د خارو باسو امن براشي خوشحالي براشي ویره بنوي ورولای براشي نه به وجره جمعات ګدر روانيږي او نه به مسواد بنیر خیبر روانيږي او کندر زونه بابات شي زمون هم بابات خپل حیوات شي زمون نه به ډاکی کې شوکمار بنوي ملک په صفا شي ټوپک مار بنوي او لا به سیوا شي د اختر خوندونه خم د سپرلی د مازیګر خوندونه امن براشه خنداګانی به لور په لور هر خوا خلاګانی به او دا جنگ زپلی وران خارونه زمون بیا بابا چې وران کورونه زمون او نه به عوام د پاکستان قتلېږي او نه به نوسی د خوشحال خان قتلېږي او راځي چې لاړ شو د ټوپکو نشانی خوري کو ټول دنیا کې خپل دامن ترانه خوري کو یو پښتانه د ننګ ناموس غایله مغرب مدلی هم روز غایله شعر دی وی لکه سړی چې پر خر تر غونډيږي دا سه غم مې د زړه سر تر غونډيږي او دلته خلق د نیکای لکاره تختی دلته خلق صرف شر تر غونډيږي او لا د سواد خاصه نه دی رسیدلې خلق خسې به خبر تر غونډيږي او لمدون د مرغې دلته وسیږي چې ما خام شیدین زر تر غونډيږي او زړه به وبایلې غایله بیا بجاړي دلته خولي مازیګر تر غونډيږي یو غزل ته بل اورونه نو بس سو شعر به داسې دغه وم چې زړه مې نړیږي هر ما خام جاړم سپوږمۍ چې ودرېږي په بام جاړم او هغه زما د زندګۍ نه لاړه چې زه محبت کې شوم ناکام جاړم او په ما غربت پردي خارونه ساتي زما یادېږي کله کام جاړم او شعر دی وی نور چې پناشي او تیار چې لما خام ولګي په ما را پیراشي په ما باندې سرسام ولګي او پس لما خام هغه بیا په بلای نه راخیږي پس لما خام پابندي په دغه بام ولګي او دلته قانون نشته سرتاج صاحب دلته قانون نشته د خان او د ملک تپاره قانون بیا راشي چې غریب باندې الزام ولګي او عشق د کیس کوخکن دردناک خشر په دې کړو چې زمانه ته لګه پته د انجام ولګي ډیر مننه ډیر زیاته مننه مرګرو دا زموږ سره شیر عمر ګایل صاحب چې موږ تر خواږه شیرونه واورېدو تاسو به مورېدلي خوندونه به مترې اغستي اجازه راکړئ د الله په امان ستاسو روزمینی سبزه